کې د سحر چه وی او د اختر ورځ وی او پوجره کې نه وی بیا یې مزه نه وی. که څنګه ډاکټر صاحب حجرې ته ځو او تاسو زموږ سره اوسئ ښه چې ټولو باندې سکو. اوس د اختر مونځ لزو 6:30 بجې جمع ده نو مونځ به کوو تاسو به سره نور مومن شیر کوو ٹھیک ده. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ټولنا ول خو خپل کتون کو تا همزول تا مشران تا د اختر مبارکی ورکوم. ټول تو ویم چې غټ اختر مبارک شه. نو چې د غټ اختر روز بسنګ تیریږي زه ویم چې اغلم هټ ټول تاسو سره شیر کم. تاسو هم وګورئ مسافر رونه هم وګوري نو تاسو هم وګورئ او شیر کوي ځان سره. دین آباد یو میسج ورکول غواړم چې کشمیر کې کوم زموږ مسلمانان رونه دي خويندې دي هغې باندې کوم ظلم شروع دی د هغې دپاره خو مونږ به هم دعاګانې کوو ولې چې بل څه نشي کولی یو ورکوټې خلک یو نو تاسو هم مهرباني وکړئ د هغې دپاره شپېشل شپېشل دعاګانې کوئ چې هغې دا ظلم دا انتها ته لرې شي.
دا شمرود ماما دا دا چا دا دا سیراجی دا دا چا دا دا نسیم الله نسار نسار خان دا بس مبارک دا قربانی پروگرام ختم شو او بس اس پلار شو واپس پخپل چینجنگ کو ځان بل پرش کی ټول ورځ تیر شو قربانی نه مشوي او ما زیګر ټایم وو مرګری می راغله نو غب شپم خو ور سره لګولو عادل بای تاسو بس ویل غواړی د اختر ورځ د غټه مې خو بس نور دومره سویلې نه شو ها بس ټول مرګرو دوستانو مسافرو ته زمونږ طرف اختر مبارکي زمونږ دل ورتا سټول ته چا خبره د اختر مبارکي وای قبولې کوي د نن ویډیو ته تام په دې کوم نو مال راکې اجازه او ان شاء الله تعالی کوشش وکوم چې سبا ویډیو هغه تیر زل اختر کې مرګرو ویډیو چې ته د بڑتل میلې ته نه ویتلې او دا غزي مونږ ته دغه نور کړه انفارمیشن چلته سکیږي سن کیږي خاص کر مسافرونو ویډیو نو ان شاء الله سبا بزم نو ما سره شي سبام او نن هم را سره نو تاسو نو بیا ځل بیا غواړم عزت د الله پامان.